बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू दोस्तानो द MS एक्सेल सलोरमी वीडियो था। पदी वीडियो के बमंगा पे होम टैब के दा फंड ग्रुप कमांड तशरीह कऊ लका सरंगा चे पतेरे वीडियो के मंगा क्लिपबोर्ड तशरीह कड़ो और दे सरा मंगा दा पेस्ट के और खबरें कड़े पौनने वीडियो के बमंगा राशु फंड ग्रुप कमांड था। पदी के नंबर 1 जमंग सरा दोस्तानो फंड स्टाइल दे। फंड स्टाइल ना मतलब दार है चमंगा प MS एक्सेल के दखपल द लिखलो दा स्टाइल का चरता चेंज का वलगाड़ो नो मंगा बराशु फंड स्टाइल था। लकद मिसाल पर दल तमा IOC लिखले जरे दे दगा फंड स्टाइल या द लिखलो स्टाइल बदला वलगाड़म नो राबशे दे द पार बतासो यो फंड स्टाइल इंतखाब कई लका जबदा वखलम तासो कोरे देजी की दगा तगीरात तासो ता खकारी चे कम तासो चॉइसी द लिस्ट ने उर्बानी क्लिक को कई तासो तब पा मगा स्टाइल माने दा लिखल राशि बेराजो दोस्तानो इधन अरुस्ता कच साइज दे फंड साइज से लगा 2 नंबर के मंगा फंड साइज वयु कचरतम दे लिखलो दा साइज तासो ज्यादा वलगाड़े नो दे लिस्ट ना तासो दलता इंतखाब कई कमिया चस्ता सो खोखी लगा जबदे जेना शपक देर शवालम तासो गोरे दा लिखलो साइज सो शो ज्यादा शो नो पदागा तरीका कचरता तासो तखपल दे लिखलो साइज ज्यादा वलगाड़े दे जेना तासो ज्यादा वलेश ورپسې دوستانو دا کم A چې تاسو تخکاری دا هم د لیکلو د سایز لپاره دی کچرته ز په دې A باندې کلیک وکم نو ګوره لیکلو سایز زیاتېږي او کچرته د باندې کلیک وکم نو بیرته دا سو شي کم شي چې یو تمنګه انکریز وایو او بل تمنګه ډیکریز ویل شو ورپسې یو بل کمانډ دی چې هغه ته وایي بولډ وایي ډبل تا کچرته تاسو غواړئ چې د خپل د لیکلو سایز د لګ دا زمون کم فند چې دا د لګ ډبل راشي لکه زه دې ځکه لیکم IOC او زه غواړم دا فند صحیح نخکاری لګ دی دا واضح شي ډبل دی راشي نو تاسو په دې بولډ کمانډ باندې کلیک وکړئ تاسو وکړه چې دا لیکل لګ سو شو ډبل شو نو هر کلم چې لیکل صحیح نخکاری کوشش وکړئ تاسو هغه لیکل بولډ کړئ چې د دې شارټکټ کنټرول+B دی هر یو کمانډ باندې چې د ماوس کرسر ودروي د هغه شارټکټ او تعریف تاسو ته سکی خای لکه مثال په ډول چې کلم راشم په د کمانډ باندې ودرېږم دغه تعریف هم ما ترا کوي او شارټکټ هم ما ترا کوي ورپسې بل کمانډ چې هغه ته ویل شي اټالیک دوستانو کچرته تاسو د خپل دغه لیکل لکه سي سټایلش فارم کې راوستل غواړئ لکه د مثال په ډول زبراشم دې ځکه دا لیکل دلته دي دا به انتخاب کوم او بیا براشم دا به اټالیک کوم تاسو ګورئ اټالیک سره دا لیکل دا سلیک زرا کاغشي چې دې ته سټایل تمنګ په خپل سویو اټالیک ویل شورته ورپسې دوستانو بل کمانډ چې هغه ته ویل شي انډرلاین معنا د لیکلو لاندې کرخه راوستل کچرتم تاسو غواړئ چې د لیکلو لاندې کرخه راوړئ نو تاسو بدل ته کلیک وکړئ او دا واپس انډرلاین واخلئ تاسو ګورئ لیکلو لاندې ما تاسو اوس کدا سټایل تاسو خوښنی تاسو غواړئ چې د لاندې د ډبل انډرلاین راشي مطلب دوه لاینونه دی راشي نو زبرداسي چلو کوم را بشم دلته به کلیک وکم او دنه واپس ورته وایم چې ډبل انډرلاین ماته دوه انډرلاین راکا نو په د باندې کلیک وکړئ تاسو وکړه چې د لاندې دوه انډرلاین سو شو راغله ورپسې دوستان یو بل کمانډ چې هغه ته مونږ ویلې شو بارډر د لیکلو د چوکاټ د پاره استعمالېږي کچرته تاسو غواړئ چې خپل لیکلو ته بارډر ورکړئ نو تاسو د دې ځای نه ډېر په اسانۍ سره ورکولی شئ چې د مختلف شکلونه دي اول چې کلم زه راشم په د باندې کلیک وکم دا خوا کې چې بټن ده اول موږ ته وایي باټم بارډر وایي لاندینی بارډر ته یعنی زه غواړم چې دغه لیکلو لاندې دی یو بارډر راشي بس نو تاسو باټم بارډر واخلئ تاسو ګورئ چې د لیکلو لاندې تاسو ته څه درکه بارډر درکه بیا دوستانو که زه راشم دلته کلیک وکم ورته وایم چې ټاپ بارډر زه غواړم چې دنه د پورته هم یو لاین راشي یو بارډر دی راشي نو ټاپ بارډر والی تاسو بارډر درکه بیا دوستانو لیفت بارډر چپ طرف ته بارډر راوستل غواړم نو دا به انتخاب کوي تاسو را بشي دې ځای سبا والی لیفت بارډر تاسو ګورئ چې تاسو ته په چپ طرف کې هم صدر ک بارډر درک اوس دوستانو کچریته زرا شم په د باندې کلیک وکم
او بیا راشم دې لپاره ورته وایم چې ما ته رایټ بارډر ښي طرف ته بارډر راکا نو تاسو دې ځای نه دا بارډر انتخابولی شئ. تاسو ګورئ د دې نه ګیر چاپېر څه راغی بارډر راغی. په دغه ترتیب دوستانو که تاسو غواړئ یو سیل ته یا مثلا ستاسو یو لیکلي هغې ته بارډر ورکئ نو د دې بارډر کمانډ نه تاسو کار اخیستلی شئ. په دې کې دوستانو بل دی نو بارډر. زه غواړم چې له ده نه دا بارډر لرې شي ختم د شي نو دا به انتخاب کې را به شي ورته وایي نو بارډر. اوس چې کله تاسو ګورئ د نغه بارډر څه وشو ختم شو. بیا دوستان راځو بل دی موږ سره آل بارډر. آل بارډر نه مطلب دا دی که چېرته تاسو بارډر د ده نه ختم کړی بیرته یې ورکول غواړئ نو دلته به راشئ ورته وایي آل بارډر. تاسو ګورئ چې دا بارډر څه وشو دا راغی. بیا دوستانو راځو په دې بارډر کې بل دی موږ سره آوټ سایډ بارډر. که چېرته غواړئ چې د دغې دا کوم بارډر تاسو د لپاره انتخاب کړئ او دغه ګیر چاپېر د دې بارډر تاسو غواړئ چې دا د لرې شي نو موږ په دې آوټ سایډ بارډر باندې کلیک کوو. داسې کېږي ختمیږي. دغسې ډېر ایزي کمانډس دي. تاسو کتلی شئ دلته ټیک باکس بارډر. که چېرته تاسو باکس بارډر راوستل غواړئ باکس بارډر فایده دا ده چې دغه بارډر دا سایز چې کوم دی دا لږ تاسو ته غټ کړي مطلب واضحه ښکاري. چې کله تاسو راشئ په ده باندې کلیک وکئ او د نه پس تاسو ورته ټیک باکس بارډر دا واخلئ. تاسو ګورئ دا بارډر سایز لږ څه شو زیات شو. دا به نسبت د هغه بل بارډر نه څه ډبل هر کله چې تاسو ټیک کته دی ځای کې نو ټیک نه مطلب څه دی ډبل دی چې دا بارډر تاسو ته لږ بولډ کړي. اوس راځو د ځای کې بل دی موږ سره باټم ډبل بارډر. که چېرته تاسو غواړئ چې د دې نه لاندې دوه بارډرې راوړئ نو تاسو دلته کلیک وکئ او د نه پس راشئ ورته ووایئ چې باټم ډبل بارډر. اوس تاسو ګورئ د د لاندې نه تاسو ته څه درکړه دوه بارډرې درکړې. په دغه ترتیب تاسو دوه بارډرې هم کولی شئ چې راوړئ. بیا دوستانو راشئ دلته کلیک وکئ. بل دی موږ سره ټیک باټم بارډر. نو زموږ سره د باټم ډبل بارډر نه وروسته ټیک باټم بارډر دی. که چېرته تاسو لاندنی بارډر غواړئ چې لږ د ډبل شان دی راشي نو دا به انتخاب کړئ. بیا به راشئ د نه پس ورته ووایئ چې ټیک باټم بارډر. تاسو ګورئ دغه لاندنی بارډر چې دی دا نسبت د نورو نه څه شو لږ بولډ شو ډبل شو. بیا دوستانو راځو ټیک باټم بارډر نه وروسته د ټاپ اینډ باټم بارډر. ټاپ اینډ باټم بارډر نه مطلب دا دی چې زما سره دغه لیکل دي زه غواړم چې د دې دغه باټم ټاپ او باټم کې د څه وشي بارډر دی راشي نو تاسو راشئ دلته کلیک وکئ او د نه پس ورته ووایئ چې ټاپ اینډ باټم بارډر. په ده باندې کلیک وکئ. تاسو ګورئ د دې د پاسه او لاندې تاسو ته څه درکړه بارډر یې درکړه. بیا راځو دوستانو د نه پس بل دی موږ سره ټاپ اینډ ټیک باټم بارډر. که چېرته تاسو غواړئ د دې دغه کوم بارډر چې دی زه به راشم دلته به انتخاب کوم چې نو بارډر او د نه واپس راشم د بارډر باندې به کلیک وکړم او ورته به ووایم چې ټاپ اینډ ټیک باټم بارډر. دا ماته ټاپ کې او باټم کې بارډر راکا خو لاندنی بارډر څه وکړه هغه ټیک کا مطلب لږې بولډ کا نو تاسو په ده باندې کلیک وکئ. تاسو ګورئ دې ځای کې پورته هم بارډر درکړه لاندې هم درکړه خو لاندنی بارډر یې څه کړه هغه یې ټیک کړه بولډ یې کړه نو دې ځای نه تاسو دا کتی شئ. ورپسې دوستانو بل دی ټاپ اینډ ډبل باټم بارډر. ما ته یو بارډر په ټاپ کې راکا او لاندنی بارډر چې کا هغه ډبل کا نو زه به راشم دا به انتخاب کړم او د نه واپس تاسو راشئ دلته به کلیک وکئ او ورته ووایئ چې ټاپ اینډ ډبل باټم بارډر. په ده باندې به کلیک وکئ. تاسو ګورئ لاندنی بارډر تاسو ته دوه درکړه او دغه پورته چې کوم بارډر دی دا تاسو ته سنګل بارډر درکړه. دا زموږ سره د بارډر بعضې کمانډس و دې ځای نه موږ تشریح کړه. اوس لاندې راځو ډرا بارډر په لورې. ډرا وایي رسمولو ته. که چېرته تاسو غواړئ داسې ډیټا تاسو سره په شیټ کې موجود وي چې هغه بارډر نه لري او تاسو غواړئ چې هغې ته بارډر ورکړئ نو موږ د ډرا بارډر نه کار اخلو. لکه د مثال په ډول تاسو دلته وګورئ دغه کوم لیکنه چې دلته شوې ده زه غواړم دې دپاره بارډر ورکړم نو سمپلی تاسو به راشئ دلته به کلیک وکئ. بیا به راشئ ورته به ووایئ چې ډرا بارډر د باندې به کلیک وکړئ او د نه واپس دوستانو تاسو راشئ ګورئ دا ټول دې ځای نه دا کوم بارډر چې دی دا به څه وکړي انتخاب به کړي نو تاسو وکتل چې دې ته موږ څه ورکړه بارډر هم ورکړه.
دغه سه دوستانو که چېرته تاسو سره لیکلي او هغې د بارډر ورکول غواړئ نو په دې طریقې تاسو ورکولی شئ. دلته تاسو ډرا کې ګوره داسې بارډر ډرا کې دې ځای نه دلته کلیک وکړه داسې ګوره تاسو په خپل لچ وغواړئ هر رقم بارډر ډرا کولی شئ داسې دې ځای کې ډرا کا د یو سل دپاره داسې ګوره دې ته موږ ډرا بارډر ویلی شو. بیا دوستانو راځو د نه پس بل دی موږ سره ډرا بارډر ګایډ. دا زموږ سره اوس د دې لیکلو دپاره ډېر زبردست دی، مطلب دې دپاره ډېر زیات استعمالیږي چې کله تاسو غواړئ چې داسې لیکنم کړي او هغې ته بارډر ورکړي او دغه بارډر د غواړئ چې د هر یو سل دپاره جدا جدا بارډر راشي نو تاسو راشي ډرا بارډر ګایډ ته. چې کله تاسو په دې کلیک وکړئ او د نه پس په دې لیکنو باندې راکش کړئ تاسو ګورئ دوستانو د لیکلو ته څونه زبردست بارډر ورکړه. په دغه طریقه تاسو سره چې څونه لیکنه شوي هغې ته بارډر ورکوئ نو دغه طریقه تاسو کارولی شئ. دغسې یو ټیبل تاسو سره او هغه بارډر نه لري تاسو غواړئ هغې ته بارډر ورکئ نو تاسو راشئ دې ځای کې په دې بارډر باندې کلیک وکئ او د نه پس ډرا بارډر ګایډ ته راشئ او د نه پس دا څومره ټیبل چې دی دا ټول به تاسو دې ځای کې انتخاب کئ داسې او د نه واپس ماوس پرېږدئ. تاسو وکته چې دغه ټیبل ته څونه په چټکۍ سره څه ورکړه دغه بارډر یې ورته ورکړئ. نو دا ډرا بارډر ګایډ چې دی دا ډېر زیات استعمالیږي. کوشش وکئ چې هر کله ستاسو ټیبل هغه بارډر یې نه لري نو د ډرا بارډر ګایډ د لارې نه تاسو کولی شئ چې هغې ته بارډر ورکئ. اوس دا بارډر چې ما دې ته ورکړه زه دا بیرته اریس کول غواړم پاکولی غواړم نو اریس بارډر ته راشه او د نه پس په دا ټول بارډر باندې داسې راکش کا ماوس باید تاسو بټن پریس نیولی او د نه پس تاسو دا دلته پرېږدئ. تاسو وکته چې هغه کوم بارډر چې وختي و هغه څه وشو هغه اریس شو. ورپسې لاین کلر دی دوستانو. که چېرته تاسو خپل بارډر ته رنګونه ورکول غواړئ نو زه به راشم دې ځای کې ډرا بارډر به واخلمه دا بارډر ګایډ چې کوم ښکاري په د باندې به زه کلیک وکړم او د نه واپس دا په د باندې راکش کړمه بارډر ګایډ او داسې بیا په دې راکش کې تاسو ګورئ د بارډر دا کوم کلر چې دی دا بلیک دی تور دی. زه غواړم چې د دې دپاره د یو بل رنګ راشي نو دلته به کلیک وکئ را به شئ لاین کلر ته او د نه واپس یو کلر واخلئ لکه ما ریډ کلر واخیسته او بیا به په دې بارډر باندې راکش کې تاسو وکته چې د دې بارډر هغه کم کلر چې هغه څه وشو چینج شو. نو دغسې دوستانو تاسو کولی شئ چې د لاین کلر د لارې نه خپل بارډر ته مختلف کلرز ورکئ. دې ځای نه تاسو دا انتخاب کئ او په د باندې راکش کئ نو دغسې موږ دا رنګ ورکوی شو. اوس که تاسو دا بیرته خپل حالت ته راوستل غواړئ نو تاسو به راشئ پخوانی چې کوم کلر و اټومیټیک دا بلیک و نو زه به دا والم او د نه واپس په د باندې راکش کړم تاسو وکته چې دا خپل حالت ته راغی. بیا دوستانو راځو دلته کلیک کوو بل دی موږ سره لاین سټایل. که چېرته تاسو غواړئ د خپل دغه بارډر چې کوم دی دې دپاره یو خاص سټایل ورکړئ نو تاسو لاین سټایل ته راشئ. په دې کې دوستانو زموږ سره مختلف لاین سټایل دي. لکه زه غواړم چې دا لاین سټایل زما په دې بارډر باندې راشي نو زه به په د باندې کلیک وکړم او بیا به راشم په دې بارډر ټیبل باندې به څه وکړم راکش به کړم داسې تاسو وکته چې د دې دپاره ډبل دا کوم بارډر چې دی دا څه وشو راغی. دغسې دوستانو په لاین سټایل کې تاسو کولی شئ چې مختلف سټایلونه په خپل ټیبلونو باندې اپلای کړئ. اوس که چېرته هم دا خوښ نه وي نو راشئ دې لاین سټایل ته او دا سټایل والا او د نه پس په د باندې راکش کړه داسې تاسو ګورئ چې څرنګه سټایلز تاسو خوښي نو تاسو یې کارولی شئ. دا زموږ سره دوستانو بارډر باره کې یو څو خبرې وي. موډ بارډر د لارې نه که تاسو سره څه نور بارډر یې پکاري نو تاسو د دې ځای نه انتخابولی شئ. لکه دا بارډر د پکار دی دا پکار دی دې ځای کې لږ سټایلونه نسبت د هغه ځای نه زیات دي چې تاسو یې دې ځای کې کارولی شئ. ورپسې شیډینګ دی. شیډینګ وایي د دې شاته دا بارډر کوم چې ښکاري یا دا ټیبل د دې شاته تاسو که غواړئ چې یو خاص رنګ راوړئ نو تاسو شیډینګ ته راشئ. په شیډینګ کې به تاسو رنګ واخلئ. اول به تاسو دا ځای انتخاب کړئ. لکه زه غواړم چې دې ته د یو رنګ ورکړم نو تاسو راشئ ګوره هر رنګ تاسو خپل ټیبل ته ورکولی شئ.
څومره ایریا چې هغه انتخاب کړئ او شیډینګ ته راشئ په د باندې کلیک وکړئ تاسو ته به هغه رنګ په خپله په د باندې څه وشي اپلای شي. ګروپ کمانډ کې هغه فنټ کلر دی چې د لارې نه موږ کولی شو خپل لیکلو ته مختلف رنګونه ورکو. لکه تاسو دې ځای کې کتی شي دا لیکل دي زه به دا انتخاب کم او د نه به پس دې دپاره یو رنګ ورکم. لکه تاسو ګورئ دې ځای نه ورته رنګ انتخابولی شي دا رنګ د خوښې کلیک کړه. دغسې تاسو زموږ سره د فنټ ګروپ کمانډ و. په راتلونکي کلاس کې به انشاءالله موږ خبره کوو په الاینمنټ باندې.